انس ابن مالك رضي الله عنه وي وبكم ورس رسول صلى الله عليه وسلم مديني ترى ننوتو اضاء منها كل شيء دا غدر تكسر هر سرنا شي ومدينة رنا شي والله رنا كريو او بیا دام وی چې په کوم ورځ رسول صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړو نو هغه یوه تیاره په مدینه باندې راغلی وه. د مسجد نبوي چې راکم ځای دی د دغه ځای پورې چې رسول صلی الله علیه وسلم رسېدو او د انصارو په دې محلو باندې تیرېدو هر محله کې یو خاندان به اوسېدو موږ تیر شي بیان کې دا خبره کړو نو د هر طرف نه به کسان راوتو هلوم یا رسول الله الى العدد والعده والمنع یا رسول الله دلته زموږ خواله راځي موږ به خیال ساتو دلته طاقت موږ سره شتي زیم شتي هر څه شتي رسول الله صلی الله علیه وسلم به نه پرېږدي دا اوښه فانها ماموره دې ته امر کړی شوی دی دا به خپله په یو ځای باندې کینی تر دې چې اوښه کله دغه ته ورسېده د بنو مالک ابن النجار محلې ته او د هغوی کورونو منځ ته چې دلته د رسول صلی الله علیه وسلم د دوی سره دا رشته وه چې د دغه ماماګان حسابېدو ځکه چې د عبدالمطلب مور هغه د دوی نه وه عبد المطلب مور د رسول صلی الله علیه وسلم نکاح داغه مور په دې خاندان کې و نو داغه ماماګان و دې ته خوشاله کله چې دا اوخه دغه مسیح نبوي دی ځي ته ورسېده کوم ځای کې چې نن مسیح نبوي دی نو دا سورلۍ کېناسته بیا د هغه ځای نه روانه شوه واپس بل ځای ته خو بیا را واپس شو او دغه ځای کې بیا کېناست د ابو ایوب الانصاري رضی الله عنه کور مخې ته بالکل نو رسول صلی الله علیه وسلم وی هذا ان شاء الله المنزل دا زموږ د کوزیدو ځای شو او ما دا خبره تاسو ذکر کړې وه چې کوم ځای کې چې اوس دا مسجد نبوي دی نو دلته یو مربد و په عربي کې ورته مربد وایي چې دلته کجورې به یخودی کېدې دې دپاره چې وچې شي او دا یو دوه هلکان و یتیمانان سهل او سهیل دا دوه ورونه و یتیمانان د دغوی ځای و دلته دا اوښه چې دی او دا سورلۍ چې دی ناسته ده ښه د هغې نه بعد داسې وشو چې رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه ایو بیوت اهلنا اقرب زموږ په خپلوانو کې د چا کور نږدې دی خپلوان ورته ویلي وې ماماګانې حسابېږي نو زموږ په خپلوانو کې د چا کور دلته نږدې دی نو ابو ایوب انصاري رضی الله عنه وی انا یا نبی الله دا الله رسول زما کور دلته نږدې ده هذه داري وهذا بابي دا زموږ د کور دروازه ده دغه زموږ کور دی نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وویل لاړ شه فهیئ لنا مقیلا زموږ دپاره پکې داسې ځای تیار کړه چې دمه پکې وکړو نو ابو ایوب انصاري رضی الله عنه راولګېدو د رسول صلی الله علیه وسلم چې کم د سفر توخه وه کم سامان د هغه سره هغه یې راواخیستو او هغه خپل کور کې کېښود او د دینم دا ادب روزي ګوره هر خبره چې موږ بیانو د هغې نه به یو فایده یو مسله راوباسو او دا سیرت که هغه د پیغمبر یو که سیرت د صحابه کرامو یو که د نورو نیکانو خلکو وي دا دې دپاره بیانېږي چې موږ ترې تربیت واخلو نو دلته یو دا ادب دی چې کله میلمه راشي نو د میلمه نه سامان اغسته کوم چې د هغه سره وي او کور ته دننه وړه د ادب د میلمه دی د هغه ته سامان ویوړو
ديكي وكس راغي يا رسول الله أين تحل يا رسول الله تاسوبا يعني كم زيكي وسيجي أرمان ده هر يو داو چه رسول الله صلى الله عليه وسلم سرپاتش رسول الله صلى الله عليه وسلم فيسلو كلاوي المرء مع رحله سرعه غزي تدي چه كم زيكي ساماني معنى ده چه سامان زمان وده شوه ده وزباق غزي تزم وغدا أبو أيوب أنصاري رضي الله عنه كورت أنصار برسول صلى الله عليه وسلم باني دمر ما ينخلقو دوی چه سمر خزمت در رسول صلى الله عليه وسلم کرده ده دوی چه کم مل مستیا کرده ده او دوی چه کم قربانیان ور کرده ده ده پا تاریخ کی سوک نیش ور کرده یعنی ده دوی نبات چه سمر خلق را گلی ده زن با اسی استرده کئی وہی تینی شرح سے تھی ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث کی ہوئی وہی دا انصار سر منا دا ایمان نخدا او دا انصار سر بغض دا منافقت نخدا او دی خلق سر بسنگ منا محبت نکی چی دوی زمان با پیغمبر با نزان قربان کرے ما اتا دا خپل پیغمبر دا پار سکڑی دی وزا زمان دا پار خدا قربانی منیشتی حدیث قربانیان ربان راگلے ہوئی جگرے باو منگ سکاوئے حدیث امسانی چھو تا سکڑی راگا دا پارا ای دین دا پارا تا کم تورا واری او دی قوم خپل ہر سا قربان کڑی دی دین دا پارا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پار او گورا چی دا چا سر دی محبتی او دا غسر سوک محبت کی او دا غق قدر کی دا غوی سر با محبت کیا و دا غوی با قدر کیا دا دا ایمان نخد دا دی خلقو سر محبت کول او دا دی خلقو قدر کول اگر بسنگ مؤمنی او چیز مسلمانی امز مؤمن و خدا انصار و سرمین لیگی یا دا صحاب کرام و سرمین لیگی لکا روافظ شیگان عجیب ایمان دے چی دا خلقو سر دین لگی کمو خلقو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پار قربانی ور کردی سر پاس سوار لسو کال بعد دین موتا سر روغ رمت پروت تے را رسول دا اللہ پا توفیق سر دی خلکو دے او لگی ری دی خلکو سر نا او تا سر پاس سوار لسو کال بعد اوچت مسلمانی اوچت مومنی قدر دا دی خلکو پکار دے و قدر دا دی خلکو دا قربانیانو پکار دے ما تیر شیوی بین کی دا ہوئی چی دا دوی چی کم سلیل زی ورکی او دی کم سلیل کور ورکی دا دی سلی سر پا دغا وقت که طول دنیا پا دشمنی که ولادت دوی تر دی خبری یقینی پتا دا چی دی سلیل زی ورکول دا طول خلکو سر دا جنگ اعلان دی دوی تر دی یقینی پتا دا چی دی سلیل زی ورکول و مدینه باندی عمله که دیشی او شیو ما شمانانو تا تکلیف رسیده شی رسیده لده یتیمانان شیوی دی پکی زنانو باندی سخت راتلی شی راغلی و لوگ راتلی شی راغلی و نوری دیری مسئلی جوڑی دی شی جوڑی شیوی دی هر ست اگوی تیارو زکی دا کار کرده دی او یو زمانگ دا دینداری دا زر دیر زیاد حیران شم چی کل دا دوی دی دینداری تا سڑو گرو زمانگ یو سڑو ما تا داوی چی منگ اگوی تا کل رسیده شوی تا تعجب که منگ اگوی تا رسیده نیشو خو سنس دینداری خو سڑو کئی کن سنس قربانی خو دین دا پاراور کئی کن کن بس یا اللہ وچ پوچ منگ جنت تا بوز یا منگ دا غارمان دی یا اللہ وچ پوچ او کچر تا معمولی دینداری کن آغا بیا پا اللہ باندیس باتو یعنی منگم سو کیو منگ معمولی خلق نیو پا علم او پا شیخ از باتو چی منگو رم دینداری کو او تا خطا دینداری آغم دا که دلاسه گڑا وڑش خبرمی دا کولا چی دی خلکو چی کم تاریخ را کم کڑے دے گنا دار دوی نباد ای سوکنی شی کولا قیامت پوری سکنی شکاوئے گورا
دي محبت تر دوی در رسول الله صلی الله علیه و سلم چې رسول صلی الله علیه و سلم لار د چا کور ته ابو ایوب انصاری رضی الله په دې کې اسعد ابن زراره یا زراره رضی الله عنه راغی نو د رسول صلی الله علیه و سلم د سورلی واګي ونی وی یا رسول الله دا به ما سره نو سورلی هغه د ځان سره ساتله دا محبت یعنی که رسول صلی الله علیه و سلم زمون کور ته رانغی زه د هغه سورلی دي زمونږ په کور کې ولاړی مونږ به د هغه د سورلی خدمت کوو مونږ به د هغې خیال ساتو بیا ابو ایوب انصاری رضی الله عنه هغه محبت د رسول صلی الله علیه و سلم سره یعنی هغه رسول صلی الله علیه و سلم دغه لاندې کور کې اوسېدو هغه بره اوسېدو بره چت کې او په زړه کې دا خبره په مخ اوړېده راوړېده چې یاره رسول صلی الله علیه و سلم لاندې دی موږ د پاس دومره ادب او احترام نو راغی رسول صلی الله علیه و سلم ته وویل چې یا رسول الله که تاسو بره اوسېږي زه به لاندې رسول الله صلی الله علیه و سلم ته نه زما دا لاندې ځای زما خوښ دی چې خلک راځي ملاقات له وفدونه راځي دین بیانول غواړي نو دا بره نه کېږي ده دغوی ادب او احترام اسې یعنی زه یم چې څومره خوش قسمت او د ابو ایوب انصاری رضی الله عنه چې د ده په کور کې رسول صلی الله علیه وسلم ابتدایي ورځې د هجرت نه بعد تیرې کړي دي او دوی ولې خدمت کړی دی څومره به د ابو ایوب الله ته ګرانه او د ده بیبي هغه به څومره الله ته ګرانه وه چې دوی خدمت ته هغه انسان کړی دی چې د ځمکې په دې مخ د هغه په شان انسان نه راغلی دی او نه به راشي او د هغې خدمت یې کړی او د هغه میلمستیا یې کړې او دا الله هر چا ته نه نصیب کوي دا کوړمه دا کور یې غوره کړی الله دې دپاره و الله ګورې په دې بندګانو کې په بعضو باندې خاص احسان کوي لکه ته په پوره کلي کې او محله کې یو کورنۍ ویني چې هغوی د دیندارو خلکو خدمت کوي یا په بچو کې علما دي نو پوه شه چې په دې کورنۍ باندې الله د دې کورنو په دې منځ کې او په دې دومره خلکو کې په دوی باندې خاص احسان کړی دی چې د دین او د دیندارۍ دپاره غوره کړی دی